بسم الله الرحمن الرحیم گران مینه والو نثار الحق مصدق یم په باجوړ کې موجود یم نن به تاسو ته په دې ویډیو کې مونږ تاسو د باجوړ ښکلا ښایو او خصوصا د ګبر چې ناکمه چې په باجوړ کې د ښایست په نسبت سره ډیره زیاته مشهوره ده او بیا دراغګانو ډیم په باجوړ کې چې د سپرلی تقریبا په ختمېدو باندې دی ځکه چې نن د اپریل د میاشتې 14 نیټه ده خو ولې بیا هم د ګبر چینې سره چې کوم نږدې غرونه دي په هغې باندې اوس هم د واورې هغه سپین څادر چې دی پروت دی نو تاسو مو سره اوسئ او چرته مزئ راځئ د باجوړ ښکلایي نو Try.